Bismillahi Rahmani Rahim. Nahmaduhu wa nasalli ala rasulihi al-kareem. Amma abad. Zama dheer ziyat muhtaram mashar melma o zamum dhe program chief guest deputy commissioner Arif sahib subidar major sahib khpal kor director Mahmud Ali sahib zamum dhe pekhawar na raghale dheer drun mashar absarul mulk afghan sahib the Ikhlas welfare organization idare khadiman directoran ایڈمینان اوورسیز مسافر زمونگ دا دی علاقے دیر زیاد خیستہ خیستہ سپین رو بی مشران کشران سیکیورٹی اہلکار دا میڈیا رونا او سمرہ چی ہم پا پنڈال کے ناست ملگری لی دن کے کتن کو اوری دن کو تپجمہ باندی السلام علیکم السلام دا بعد خدرمندو کتاس دا پروگرام اگو رہی دا زگیو گو رہی نو دا پا دی انسانانو باندی دیر زیاد خیستہ شوی دی کل چی پرون مازیگر مونگ رالو دلتم کرسی لگ والی سیٹنگ مکون یو ویران زگیو خماشرا زینا علاقه کورونا دا چې دا په انسانانو باندې آبادیږي هم او په دوی باندې اورانیږي هم خبرې لر اعظم څنګه چې انسان د یو زګی ته د تلو دپاره تیاری کوي او د هغه د هغې زګی ته د تلو یو مقصد وي چېره زه دې زګی ته ځم نو څله ځم نو دقسې انسانان چې الله تعالی دنیا ته رالیږلي دي نو هم د یو مقصد دپاره یې رالیږلي که مونږ او تاسو وګورو زیات نه زیات زموږ به څلوېښت کاله پنځوس کاله شپېته کاله ژوند وي دل تک اتک پا نمبر دے خو تک بے نمبر دے دا اخلاص مقصد دا دے دا حق بچانو لا دا نوی سحر او دا نوی سپر یا امید ورکی سنگا چی پا 2016 کی منگ سٹارٹ اگستے دا اخلاص ویلپیر ارگنیزیشن الحمدللہ پا 2018 کی ادارے خپل یا وڑو کے شان سکول قائم کلو او نن شکر دے سلور کال بعد دے سلور کال سپر کی زمان سر 200 یا معشومان پا سکول کی سبق وی اگر دا رنٹ یا بیلڈنگ دے زمانگ دا سکول سٹاپ پرنسپل سیب سونا تا اساتذہ کرام چی دی دا دی روزیاتو کمو سہولیاتو پا وجا او دا دی روزیاتو نشوال سہولیاتو سرسر الحمدللہ دا ادارے یو دا سی نم جوڑ شوے دے چی دا پروس کال نخل کو دا دے کال دا پارا اس نمون لکلی دا معشومانو نو دا بزو دا خپل دا سکول سٹاپ اگر داد گیرنو کما چی الحمدللہ دا اخلاص آواز روان دے دا خل کو زلونو تا کزیگی نن الحمدللہ زمانگ چی کم خوبو زمانگ چی کم ارمانو پا دی کم زگی چی ڈی سی تاسو زمونگ دا درانا میلمانا ناستی دا 93 مرلے 25,000 مربع پوٹ زگے دار دے ادارے خپل ملکیت تے دا دے اخلاص ویلپیر ارگنیزیشن پا نم باندے دے او دا دے چی وز کم مونگا بیو کیو جو لکڑی دا دا سلور اچھتو چی پا دے با تقریباً 14 کروڑ او 76 لاکھ روپے رازی دا زمونگا دا مستقبل حاغا یو ایم دے زمونگا گول دے دا کم انسان چوے پا جون کی یو ٹارگیٹ نوی نو دا جون سا جون نوی مقصد دا دے یو خواہ کا بچے دے چی دا غد پارا دا یو کور جوڑی گی تعلیم خو بچان پا ہر زی کیسی لئے دیر خخ سکولو نشتا خخ درسگاشتا خیخ مدرسیشتا خو زمونگ دا ادارے دا مشرانو دا یو سوچتے چی مونگ دے بچانو تا دا دینی او دا اصلی تعلیم سرسرا مونگ پا دے معاشرے کی خواہ بچان جوڑ کو کدوی چلی کور تا تلل تلل و زمونگ سرا ہسٹل نوے نو دا دوی تعلیم خو کے دے شو خو دا دوی تربیت نشو کے دے مونگ غوارو چی دا دے معاشرے کی مونگ دا سی خپل بچان جوڑ کو د دوی داسې تربیت وشي ډاکتران خو به د هر ادارې نه وځي خو چې د دې نه هغه ډاکتران وځي چې هغه ښه انسانان هم وي هغوی ته به هر په بورډ باندې دا واضح لیکلی وي چې یو یتیم راځي یو کونډه خور راځي یو مدرس راځي یو مستحق سړی راځي نو د دوی پسې پیس نشته چې موږ داسې بچیان د معاشرې له ورکو موږ داسې انسانان ورکو چې د هغوی سره د غریب دپاره د یتیم دپاره د داسې بچیانو دپاره وخت وي ځکه خو وایي که نه وایي څه به احساس د چا د اوښکو وکړي چا چې په عمر کې جلدي نه وي نو دا بچان دا په دوی کې ډیر زیات ټیلنٹ دی دوی ډیر زیات څه کولی شي په معاشره کې خو داسې یو اپرچونیټي ورته پکار ده چې دوی مخ په وړاندې لاړ شي په دې کې زموږ ډیر محترم مشر محمد علي صاحب ناست دی د خپل کور ډایرکټر دی او بل د دوی سره ناست هم نو تاسو سره ستاسو د ادارې نه داسې خلک وتی دي چې هغه اسسټنټ کمشنر په عہده یا ډیپټي کمشنر یا ډاکټر داسې خلک وي د دوی خو ماته سا یو قصه شیر که چې ما ته هم پته ولګیږي چې څنګه دا کم بچیان دی 15 شلو کالو موږ ځانه د خوبونو دا دنیا جوړه کړې ده که تا سره داسې سه یو ښه کار شوی نو موږ به په هغې امید باندې ژوند تیر کړو دوی سره ډېرې خبرې وشوې ډېر څه موږ واورېدل ډېر څه مې زده کړل دا بچیان زموږ د مستقبل هغه امید دی په دنیا کې الحمدلله داسې خلک جمدي دي چې دا به موږ د جنت په دروازه هم ودرې دا به موږ د دوزخ هغې تیارو ته هم ورسوي نو الله دې نه کړي چې موږ داسې کار وکړو دا اداره دا هغه خور یو امید هم دی کوم خور چې په دې سوچ کې بچی ته وای چې کدا 10 روپۍ د کاپۍ د پاره ونه شوینه ته بس کول پرې دی
یا که کتاب تاله گورنمنت درکړې دی خو یونیفارم ستانهشته که تا استاد نه پریدنه تو سکول ته مزه هغه خور کما چې به ان شاء الله په هغه دروازه د نبی اسلام سره اولنې ملاقات کیږي هغه ته به دا یو امید وي چې خور ته مطمئنه اوسه ان شاء الله اخلاص او د اخلاص په شان نوري هم ډېرې ادارې او زمونږ ډېر سوشل ورکران ملګری راغلي د دیر نه د سوات نه د بونیر نه د پیښور نه د چارسدې نه داسې ادارې چې قایمې او دایمي وي نو زمونږ ډېرې زیاتې خویندې به ان شاء الله په دې امید سره ژوند کوي مخ په وړاندې به ځي چې او زما بچی به د کتاب او د قلم د لاسه سکول نه پرېږدي زما بچی به د یونیفارم د لاسه سکول نه پرېږدي نو دونه به ښه انسان جوړېږي د عمر د لحاظ سره چې څنګه بچی غټېږي نو داسې به د دو قد هم غټېږي خو د دو انساني سوچ او هغه جذبات هغه احساسات به هم د دو د وخت سره سره لویږي او دی به بیا د انسانیت لپاره کار کوي د اخلاص آواز او د یتیم آواز به ګرځېږو انشاءالله اوس به زه تاسو ته د خپلې ادارې باندې چې کوم زمونږ پراجیکټ دی په هغې باندې مختصر خبره کوم ډي صاحب ستاسو په اجازت سره چې د 2016 نه والا او تر د نن تاریخه پورې مونږ په دې اداره کې د اخلاص تصور لاندې په کم کم پراجیکټ باندې کار کوو او څومره کار په دې کې شوی دی ټول لومبه خو راځم بلډینګ لا څنګه چې ما تاسو ته وي د دې 25,000 مربع فوټ دی په 93 مرلې باندې مشتمل دی 96 کمرې به وي او 1400 ماشومان به انشاءالله چې په دې کې سبق وایي په دې 1400 بچیانو کې او په دې 400 کمرو کې به انشاءالله 800 کمرې د هاسټل وي چې په هغې کې به د دیر سوات بونیر شانګلې یا د ښکته زمونږ ډسټرکټ مردان چارسدې وغیره دې زګونو بچیان به د خپل مستقبل هغه خوبونه ویني چې د دې چت لاندې به هغوی هم انشاءالله ښه ژوند کوي اوس که په دې کې کوم ملګري د خپل طرفه سه مرسته کول غواړي د هغې زه ستاسو سره یو وړوکی غونته کې شیډول شیر کومه کمی 96 کمرې چې دي یوه کمره په 320 فوټ باندې مشتمل ده 16-20 د دې اوږدوالی لینت او هایټ دی د دې 3000 روپۍ کاسټ دی د یو فوټ چې 9,60,000 روپۍ د هغې قیمت جوړیږي یو ملګری دا وایي چې یاره زه هم غواړم چې زمونږ د چت لاندې د یو یتیم بچی سملی د یو ښه سوچ سره د یو ښه فکر سره د دې پاسې ښه تعلیم دی که د معاشرې ښه انسان دی جوړ شي خو زما د چت لاندې نو په کور کې څوک داسې بچیانو له ځای نه شي ورکولی څه د شریعت څه په اسلام کې داسې وي چې اجازت هم نه وي د څه خبرو نو هغه چت دی چې دا زمونږ استاسو د ټولو په شریکه دی لازمي نه ده چې ورور دې دا پیسې نن ورکړي دا د 10 میاشتو پراجیکټ دی تاسو په انسټالمنټ په ذریعه پر منت پر ویک یا هر څنګه چې وي نو هغه تاسو کولی شئ د دې علاوه که ورور غواړي چې زه په دې هاسټل کې د یو بچي دپاره بیډ اخلم چې دا بچی زما په کټ کې سملی زما په کټ کې خوب وکړي زما په کټ کې آرام وکړي او سحر دې پاسې زما د کټ نه او د دند معاشرې ښه انسان جوړ شي د یو بیډ دپاره موږ چې کوم قیمت مشرانو کړی دی د 15 فوټ تر حسابه 45,000 روپۍ دی نو دغه شان که څوک په سکول کې ځان له یو کورسۍ دی یو بچي دپاره اخیستل غواړي د هغې 10,000 روپۍ قیمت دی او که یو مربع فوټ څوک ځان له اخیستل غواړي نو 3,000 روپۍ زمونږ ډېر زیات اولیاء کرام صاحبان ناست دی شیخان صاحبان دوی اکثر وایي په دې مدرسه کې یو جانماز ځای والی او دلته جانماز اخیستل مقصد ځان له په جنت کې ځای والی نو زه به درته هم دغه ویم چې تاسو هم د یتیمانانو په سر باندې زمونږ سره لاس کېدی چې ستاسو زړونه نرم شي لکه نبی علیه السلام له یو سړی راغی که نه وایي زړه مې ډېر زیات سخت دی هغه ته د یتیم په سر باندې لاس راکاږه که د چا وس نه کېږي دې خلکو له وخت ورکوي په داسې پروګرامونو کې زنګ سره کښېنئ په دې اخلاص آواز جوړ شئ خود به خود به انشاءالله چې تاسو هم په دغه سب کې انشاءالله چې ولاړ یئ دې علاوه زمونږ اخلاص روزګار سکیم چلیږي ډېر سه تاسو په بډخیل بازار کې مختلف ځایونو کې زمونږ اخلاص هغه روزګار سکیم ګاډۍ کتلې وي 140 ګاډۍ مونږ تر دې دمه ورکړې دي چې د هغې یوې ګاډۍ سره 4,000 روپۍ کیش ورکو چې په دې باندې ورور ځان ته سبزي خرڅوي روټ خرڅوي ځان له دغې پیسو باندې د چوري دپاره لوښي والي بچیانو ته حلاله روزي ګټي په 2017 کې مونږ 10 پیکیج ورکړل په 18 کې 18 پیکیج په 2019 کې 25 په 2020 کې 36 او په 2021 کې 51 پیکیج مونږ ورکړه او دا د دې خبرې وضاحت دی چې الحمدلله د اخلاص سره ورسته ورځ د خلکو سفر زیاتیږي ځکه خو زمونږ د روزګار سکیم او ګراف الحمدلله مخ په وړاندې تللی دی د نه علاوه زمونږ اخلاص غریلو زکات روزګار سکیم چلیږي چې هغه خصوصي صرف د کونډو خويندو لپاره مختص دی هغه موږ د 2018 نه شروع کړو په 2018 کې نه خويندو ته روزګار میلو شو دا 1,00,000 روپۍ یوې خور ته میلاویږي د کور د روزګار لپاره په 2019 کې 14 کوره په 2020 کې 26 کورونه او په 2021 کې
36 کورونه چې په دې کې خور په غره کې ژوند کوي نو چاته غوا ملاويږي کدا چې خور تعلیم یافته وي نو هغه ته په کور کې د کپڑے یا د مانیاري داسې روزګار ملاويږي چاته سلای کڑای مشینان چاته د پیکو مشینان خو هغه د خور ډیماند وي چې هغه په سبا نه خپل ژوند مخ وړاندې بوتلی شي نو هغه د هغه لپاره وي د دې 87 پروګرامونو علاوه د کریانا سٹور کې موږ د دکاندارانو سره د هغوی دپاره چې کم انویسټمنټ کړی نو 25 کورونه 35 غواګانې یا میخې یا د بیزو روزګارونه او د کپڑے او غریلو روزګار د مانیارۍ 25 روزګاره او 2 کورونو لا انویسټمنټ شوی دی. د دې علاوه د روزې راشن پیکیج موږ ورکو هغه خصوصي د یتیمانانو بچیانو دپاره وي او د شهداو د بچو دپاره په 2017 کې چې کله ادارې سٹارټ واغسته او په 16 کې موږ سٹارټ اغسته او د 2017 په رمضان پیکیج کې موږ 55 کورونو ته د روزې هغه روزه ماته او پېشمنی ورکړه. بیا په 2018 کې 2500 کورونو ته میلاو شو. په 2019 کې بیا 700 کورونو ته د روزې راشن میلاو شو. په 2020 کې بیا 950 کورونو ته د روزې راشن میلاو شو چې په هغه 950 سره سره د کووېډ 19 300 پیکیجز هم چې په هغه کې زموږ سره په هغه ټیم کې زموږ ډېر محترم مشر اسسټنټ کمشنر سوهیل صاحب په مرسته او د ډیپټي کمشنر ریحان ګل خټک صاحب په مرسته 300 پیکیج د کووېډ 19 کې مونږه هغه الحمدلله د کورونا تور کړو. نو دلته هم الحمدلله د ادارې ګراف هغه کا کورونا راغلی د خخ ملکونو درېدل خو شکر دی د اخلاص اواز مخ په وړاندې تللی دی مخ په بره تللی دی خو د هغه ګراف په خکته نه دی راغلی. دین علاوه زموږ اخلاص رمضان دسترخوان چې کم د بټخیلې په هسپتال کې عموما د ضلع انتظامیه نه موږ ته لیټر کیږي او په دې باندې خصوصي توګه پرایم منسټر صاحب ډیر زور لګی چې یاره د دې خلکو خدمت وکړی شي. نو په 2017 کې 29 ورځې موږ دسترخوان لګولی وو، په 2018 کې هم 29 ورځې، په 2019 کې هم او دغسې په 2020 کې هم د بټخیلې چې کم ډسټرکټ هیډکوارټر هسپتال دی هغې کې باقاعده او دسترخوان لګیږي چې کم اٹینډنس وي هغه په هغه ځای باندې دسترخوان کوي او چې کم پیشنټ وي هغوی ته بیډ په بیډ باندې د اخلاص ته طرفه یو بهترین روزه ماتې الحمدلله چې میلاویږي. خا اوس راځو زموږ د ادارې چې په کم یو سیز باندې د ټولو نه غټ انحصار دی چې پروګرام د یتیم آواز. الحمدلله د یتیم آواز چې کله موږ لومبنی سټارټ کړو په هغې کې خلکو ډېرې زیاتې مرستې او ډېر زیات تعاون وو او دا غي هغه پوزیشن داسې خراغه چې موږ هر قسمه پیکیجونه او درولې خو د یتیم آواز پروګرام په د کووېډ 19 کې هم دا یو هفته هم نه دی میشي. تر نننۍ ورځې پورې 296 پروګرامونه یعنی 296 فیملۍ لا د یتیم آواز پروګرام شوی چې دا غي تفصیل څه داسې دی ته یو کور یو مختصر غونټه رپورت جوړیږي څنګه د اخلاص په پرده هغه بیا زموږ د سوشل میډیا په چینل باندې په یوټیوب باندې په فیسبوک په انسټاګرام باندې دنیا ته نشر کیږي او د دنیا زمونږ ډیر زیات مسافر رونه ورسیز والا په پا پاکستان کې دننه زمونږ رونه او زمونږ پیندې د خپل حسب توفیق د چازر وی 2015 را پیسې را لګي او هغه کور ته او دا خور ته په یو روزګار ملاويږي. وینا وته زمونږ داسې چې هر څومره پیسې تاسو لرالې خو بده به تاسو روزګار درکو د 296 کورونو لچ کمه پیسې راغلي دي الحمدلله 15 لک 44 لک 43 لک په دې کې 15 خويند تا سوزکی گاڑی میلا وشو د روزګار د بار په هغه پیسو چې هغه ور ډرایور چلای او هغه له په حلال روزي راوړي. دې نه علاوه اتو کورونو ته ټیکټری میلا وشوي، 15 کورونو ته ډاینې گاڑی میلا وشوي، 7 کورونو ته پیلډری میلا وشوي، یو شازور گاڑی، 2 ډاټسنی، یو پلان کوچ او چې کم په کورونو کې خويند ځانه د کپڑے روزګار یا د مانیارې روزګار یا غوا غړی بيزه میخي وغيرها کولی شي کم روزګار چې د 5 لک نه بره دي 47 خويندو ته پکور کې خپل روزګار میلاو شوی او 188 فیملیانو ته داسې انویسټمنټ شوی دی چې دا غوي په خاندان کې او تکړه دکاندار وي داسې او تکړه انسان وي او هغه په غوي باندې ټرست وي نو هغه پیسې غوي ته میلاویږي او دا غوي سره باقاعده پراپر په عدالت کې دلته اګریمنت لیکل کیږي چې دا پیسې د خور نه راغلي دي دا به د دې پورې ستاسو روي چې دا بچي اتل لس کالو ته رسیدلې نه وي دا غي پورې به تاسو تازي مواري په دې باندې به تاسو حلاله منافق وي د خورې له به 50% ورکوي د نپی د نقصان به تاسو سره بالکل شریک وي شرعي روزګار او الحمدلله دې سه یو درې کال مخکې موږ په باډوان کې وړو کې غوند پروګرام کړو افطار د یتیمانو ماشومان سره موږ افطاری کړو چې باغ افطاره کې صرف په پرچ کې او ماشوم ته مالګه پرته او لږه چکنی ځان لټکولې او دا د غوي او جماعت یو بیا غوي له ویډیو شو سلور نیم 15 لک روپے ورلراله پاغه ورلمون په کور کې
د جنرال سٹور سټونه کپڑے پایزار وغیرہ داسې روزگار روان کو په 2018 کې او په 2019 کې چې کله بیا موږ رمضان پیکج ورکو نو هغه خور تړون شادي حال تر غلی و او هغه وی چې ما د ورځې لا 12 دیار لس جوړې د زنانو په خپل علاقه کې کونډو مستحقینو لپاره زکات کې ورکړو نو دا د 296 کورونو یو مختصر خلاصه و چې د یو کور ما تاسو ته وکړه هر یو کور هم د قشان روان دی الحمدلله خجون کوي مخ په وړاندې روان دی تقه زمونږ مقصد دی تقه زمونږ منشور دی اوس ته دې ځکه به زمونږ دا سوچ و ان شاء الله چې په دې کې د شنګلې د دیر د سواد بچی راشي تو ته ښه تعلیم میلاو شي د دو ښه تربیت وشي دې په معاشره کې یو ښه انسان جوړ شي او د ډېرو زیاتو خلکو سره نورې هم ډېرې زیاتې مرستې وکړي دا زمونږ زمونږ د اخلاص زمونږ د اخلاص ته منیجمنټ د ټولو هم دقه یو منشور دی او په دقې لار باندې روان دی دا اخلاص یو غیر سیاسي تنظیم دی څونه چې هم ملګري راغلي دي مشران دی او که کشران دی د ټولو نه به زمونږ دغه یو غوښتنه وي مونږ عموماً دا خپله خبره په پروګرامونو کوو چې دا اخلاص ته چا جاګیر نه دی دا زمونږ د ټولو په شریکه دی دا اخلاص چې زمونږ د ټولو د شریکې کور دی مونږ د دې بچیانو خادمان یو د دې غلامان یو یو ځای کې که تاسو ته داسې یو غلطي ښکارېږي دا به مونږ په خپله د ځان نه وباسو بجای د دې چې یو ځای بل ځای کینو دا خبره مونږ کوو تاسو ډایرک راځئ د دفتر دروازې تاسو ته کولاو دي هغه خبره تاسو مونږ ته کوئ او انشاءالله چې هغه غلطي به مونږ په خپله د خپل ځان نه وباسو او کوشش به کوو چې هغه خبرې دوباره دا غیر ریویو نه شي او دا سفر زمونږ مخ په وړاندې لاړ شي زه د راغلي میلمنو ډېر زیات ممنون او مشکور یم په خصوصي توګه د ډي سي شهر چې په دې دومره مصروفه شي ډول کې موږ له وخره کړو محمد علي شاه صاحب زمونږ ډېر زیات درانه اولیاء کرام صاحبان افسر الملک افغان صاحب ډېر زیات ممنون او مشکور یم چې خپل شیډول یې پرېښودو موږ د ادارې وایس چیرمین شه رعایت صاحب راغلی دی د دوی مننه کوو د بورډ آف ډایرکټر چې څونه ممبران دي د هغوی هم ډېر زیات ممنون او مشکور یم د خپل اخلاص چې څومره هم منیجمنټ دی د سکول د هغوی ډېره زیاته مننه کوو ځکه چې نن د ادارې ته کوم عزت الله تعالی ورکړو نو دا د سکول منیجمنټ د کمیټې ملګري مشران او کشران دا ستاسو په مرسته او ستاسو په تعاون باندې ستاسو ډېر زیات ممنون او مشکور یم موږ ډېر زیات کمزور یو ستاسو سره د میډیا یو ښه پاور دی یو ښه پلیټفارم دی له خدای درکړی دی زمونږ دا آواز چې دی نو دا زمونږ نه دی دا د اخلاص آواز دی د اخلاص آواز چې دی نو دا د یتیم آواز دی او د یتیم آواز چې دی نو دا د خدای د خدای د رسول آواز دی او د الله آواز دی نو په دې آواز کې به امید دی چې بغیر د سلالچا بغیر د احسان ازول چې تاسو زمونږ د آواز پر رسولو کې زمونږ سره هر ممکن کوشش کوي او دا دنیا ته پر رسیدو کې به دې کې تاسو زمونږ سره بغیر د احتساب او خپل مرستي جاری او ساری ساتي دې نه علاوه زه د ملکان انتظامیه ډیر زیات ممنون او مشکور یم چې په خصوصي توګه موږ له وخره کړی دی راغلی دی زمونږ پروګرام له ښکلا ور کړی دا او چې څونه هم زمونږ میلمانه د لری نو کده نږدې نه راغلی دی که بای نیم می څوک نوی یاد کړی یا زمونږ د علاقې مشران مستاسو به هم ډیر زیات مننه کوو په دې نن نه پروګرام کې چې زمونږ سره خصوصي مرستې دي نو د الفلا وال فینل د طرفا مرحبا ټینټ د طرفا او دې نه علاوه تلون شادي حال او رحیم آټو د طرفا د دې په دې پروګرام خوښتوالي کې زمونږ سره ډیر زیات مرستې دي او ډیر زیات تعاون دي زبر ته باخره کې دا یو خبره کوم که کم ملګری په دې کې خپل تعاون سمرسته کول غواړي په دې لایو پروګرام کې هم تاسو لپاره ان شاء الله افسر افغان سره مقدمه کوي خپل اعلان کولای شي د پروګرام نه بعد هم زمونږ شاته ملګری ناشته دا هو سره هم خپل مرستې کولای شي کله څنګه چې تاسو ته دا پروګرام د لسو میاشتو پروژه دا سره بلنن سبا کې ختمېدو ولا نه ان شاء الله سترګې بلار وي تاسو مینه تاسو محبت او تاسو اخلاص ته الله دیو کې چې د اخلاص غون تړي رضاعت ادارې الله تعالی مخ په وړاندې بوزي او الله دیو کې چې داسې درنو مشرانو دې لاس سم په سر باندې پروت یو دایره اداره مخ په وړاندې لاړ شي ساوود خان هم ډېر زیات مننه کوم چې د ډي سي سیف سره په واخه غستو کې زمونږ سره ډېر زیات مرستې کړې دي او د ټولو نه غټ زمونږ چې کوم आवाज دی زمونږ کوم پاور دی زمونږه مسافر د ورسیز چې باغه کې لا تعداد زمونږ خويندې هم دي او زمونږ رونه هم دي نو هغه هم زمونږه ډېری تکړه مټي د اخلاص هغه بازو یا هغه تن چې د دینه بغیر د اخلاص نیمګړی دی هغه مسافر دی هم الله تعالی قائم او دائم لري هغه یوازې د اخلاص ته پاره نه بلکې د وطن لپاره ډیر زیات څه کوي لګیا دی هغه خويندې چې کمی په کورونو کې ناشته دي موږ ته دعاګانې کوي کم پروګرام لایو وي کم ملګری زموږ پروګرام دنیا ته نشر کولو کې کوشش کوي هغه له الله تعالی دې ډیر زیات بدلې ورکي یو دوه درې ملګرو سره په دې پروګرام کې د هوکړو چې نن کم د روټه دعوت ته اول خدا خبر ده چې یو ملګری به هم نه ځي تاسو به زموږ میلمانه یې زموږ یو ورور د روټه دعوت کړی دی ټول راغلي میلمنو لا
خو بیا به کتو دریو کسانو داسې خبر وکړه چې را راټه زما د طرفه نو په دې کې تاسو نه خبر کېږئ دا د یو روړ د طرف سپانسر ده البته په 25 مارچ باندې ان شاء الله زموږ په تلون شادي حال کې انور ډی وی د سکول پروګرام می هغه کې ډیر زیات لا تعداد بچان خپل هغه دغه تاسو ته پیش کړئ چې په دې باندې موږ سونه مهنت کړی او تاسو وینئ ان شاء الله تاسو له اوس نه دعوت هم درکو په 25 مارچ باندې د جمعې په ورځ نو کوم ملګرو اوس وینا وکړه خواهشمن وي نو د هغه ورځې د پاره تاسو د روټۍ بوکین چې دی هغه تاسو د اوس نه کولی شئ الله دې تاسو د ټولو قدر او عزت وکړي تاسو رالی د یتیم سره کیناستئ نو الله دې وکړي چې دا وخت زمونږ او ستاسو ورځ د آخرت د نجات ذریعه وګرځېږي کوم ملګري رانه پاتې شوي وي د چا سره به ښه دعا سلام نه وي شوي ډېر داسې مشران به وي چې هغه به شاته ناست وي کشران به مخکې کینولی وي سب زمونږ مېلمانه وي دا به هم زمونږ د ټیم د ملګرو نه ډېرې کمزوری شوي وي د دې ټولو خبرو به زه ستاسو نه په اډوانس کې بخنه غواړم ځکه چې دا خبرې به یو بل ته پړه کې نه ساتو بلکې سوچ پیدا کوو چې یاره موږ نن دلته راغلي یو خو سبا به موږ د ادارې نمائندګان یو دا اداره به څنګه ټول مخ په وړاندې بوزو د دې لپاره به انشاءالله خپل ګامونه مخ په وړاندې بوزو کنه انشاءالله وما علینا الا البلاغ ډیر زیاته مننه کوم ډیر محترم الیاس سهارا صاحب او واسین صاحب وای چې په ژوند کې هغه وخت د کار شي سړی د بنیادمو چې په کار شي سړی او د خلی خبرې وي د خلی خبرې سړی هغه چې په کردار شي سړی دا د کردار خلک دي د الیاس لپاره د لاسونو یو درنه پړقاو کوي چې دا आवाज زمونږه تر اسمانونو ورسېږي ډیر زیاته مننه کومه